دا د خانوځۍ د سکولال دی ټرن اوټ فل سلو دی دا خلک ورته ولاړ دي اوس مازدیګر دی تر اوسه ووټ نه دی اچول سوی ماشاءالله ډېر خواري د کښلي د مخ راغلی ملګرو دا د خانځۍ پولینګ دی کتار یې ډېر غټ دی دغه بیا دویم کتار دی دغه د خانوځۍ هاي سکول د پولینګ کیمپونه دي د الیکشن دا د تحریک انصاف دی یوه خواته د خوشحال دی ماشاءالله هر شی ډېر په خیر خیریت روان دی مګر دغه ډېر سلو دی پروسس هلته ووټ استعمالېدنګ ډېر پروسس یې ډېر سلو کړی دی دا په خانوځۍ کې د ګرلز هاي سکول باندې د ښځو پولینګ دی دا د پاکستان تحریک انصاف کیمپ دی د نورو دغه کیمپونه هم د حالته دي نو الیکشن دغه ډېر سلو دی پروسس منیر خان را سره دی د نماینده دی موږ زه یم نجم الدین صاحب دی اوس دا د بالا نګاندې و د موالي پورې د پولینګ دغه ګورو چې دا څنګه دی او دا اوس موږ نګاندې له ور انټرکټ شو د بالا نګاندې دغه ګورو دا د نګاندې پولینګ دی دا د زنانو پولینګ دی ښه دا د سړیانو دغه دی پولینګ دی دا د مختلفو پارټیانو کیمپونه دي د پاکستان تحریک انصاف دغه دی چې د دې ځای کې پریزایډینګ چې دی هغه اختر صاحب دی د کار ډېر اصولي دی नौ खबर की ये बात ये एजेंट हर पार्टी से अपना अपना एजेंट भेजे हुए हैं और ये कह रहे हैं कि भाई यहाँ हमारे मुल्क का गुजारा नहीं है ना पॉजिटिव रिसर्च से ना क्या ख्याल है इस सिचुएशन के बारे में क्या वो तरह सही जा रहा है कल के वाक़े के साथ मंजर खान आप लोगों की मेहरबानी जो आप लोग कवरेज के लिए हमारे स्टेशन पे है स्टेशन तो माशाल्लाह फ़िलहाल बिल्कुल सही चल रहा है ऐसे कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया अल्लाह न करे कि ऐसे वाक़या पेश आ जाए رواني دغله شابو زرغون ماشاءالله دا بیا د خوشاب پولینګ دی د خوشاب هاي سکول دا د پی ټی آی کیمپ دی انور کیمپونه به موږ در ښکاره کړو څنګه دی ووټ کاسټج कल यहाँ पे और वाक़या पेश आया है या अल्हम्दुलिल्लाह सारे बच्चे भी हैं और अकेले अकेले खाना खा रहे सत नहीं कर रहे माशाल्लाह هغه بیا د زرغون پولینګ دی ماشاءالله دا د پی ټی آی کیمپ دی د ګردو پارټیانو دغه دلته موجوده دی کیمپونه دغه ډېر ښه روان دي پولینګ تر ګردو پولینګانو دغه ډېر اکټیو دي نو ډېر ښه دی دا په خانوځۍ کې د پولینګ دغه بیخي ډېر سلو دی دلته نایله خلک شنولي دي چې هغه پریزایډینګ دغه تر اوسه لیدلی دا ټرینینګ یې نه دی کړی دا خلک ولاړ دي اوس مازدیګر دی تر اوسه ووټ د هېچ هغه نه دی استعمال سوی نو دا خلک دغه ورته ولاړ دي څنګه سو پولینګ ښه چک راسیاب هم ډېر همت وکړي نن دا سیکیورټي والا ډېر همت وکړي دا به ډېر ستړي سوی دا نو زموږ زما او د عرفان هغه اخري ووټ دا د خانوځۍ پولینګ ماشاءالله ډېر خواري د کښلي د مخ راغلی ملګرو دا د خانځۍ پولینګ دی کتار یې ډېر غټ دی دغه بیا دویم کتار دی
ښایسته. دغه د خانوزۍ هائی سکول د پولینګ کیمپونه دي د الیکشن. دا د تحریک انصاف ته یوه خواته د خوشحال دی. ماشاءالله هر شی ډېر په خیر خیریت روان دی، مګر دغه ډېر سلو دی پروسس. هلته ووټ استعمالېدنګ ډېر پروسس یې ډېر سلو کړی دی. دا په خانوزۍ کې د ګرلز هائی سکول باندې د ښځو پولینګ دی. دا د پاکستان تحریک انصاف کیمپ دی. د نورو دغه کیمپونه هم د حالته دي. نو الیکشن دغه ډېر سلو دی پروسس. دا ګرد د تحریک انصاف دا یوت کارکنان دي د خانوزۍ. نو دا کوم چې د ښځو د ګرلز هائی سکول خانوزۍ باندې کم پولینګ دي، دا دلته ناست پر د پی ټي آی پر کیمپ. نو دغه د اسفندیار خان دغه هم دلته دی، او د خوشحال خان کاکړ هم د هلته. څنګه دي ځوانانو پولینګ سم روان دی؟ څنګه به شي؟ ښه صحیح. دغه دی اکاجم راغلی دی. دا نو د پی ټي آی د خانوزۍ تقریبا زایم له عمران خان آباد به دی دویم کارکون وي په خانوزۍ کې. په څو کې دغه سوی چیانوي کې اول چل دی راغلی. نو دا هم زموږ درینه کارکون دی، دغه نور ملګري دي. دا اوس منیر خان را سره دی، دی نماینده دی. موږ زه یم نجم الدین صاحب دی. اوس دا د بالا نګان دی، د موالي پورې د پولینګ دغه ګورو چې دا څنګه دی. او دا اوس موږ نګان دی لور انټر کړو، د بالا نګان دی دغه ګورو. صحیح دی. او صحیح دی. نجم الدین صاحب هم را سره دی. نو دغه به وګورو چې دا څنګه دی. دا ځل د کوم ته جوړول شوی؟ دا د نګان دی پولینګ دی، دا د زنانو پولینګ دی. ښه دا د سړیانو دغه دی پولینګ دی. دا د مختلفو پارټیانو کیمپونه دي. د پاکستان تحریک انصاف دغه دی. چیرې دی زموږ یار دغه چیرې دی الیاس، دا چیرې دی؟ دا مختلف کیمپونه دي. هغه بیا د خوشحال دی. دا نګان ده. د دې ځای کې پریزایډینګ چې دی هغه اختر صاحب دی. د کار ډېر اصولي دی. جی السلام علیکم. اختر محمد ایز پریزیڈنگ افسر پولیس اسٹیشن نمبر 4 القاعدہ NA 265/1 صوبائی پرووینشل اسمبلی PB 47/1 ایز پریزیڈنگ افسر گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول بالانی گاندا پولنگ اسٹیشن دی او نمبر 4 دی. د پولنگ سلسله جاری ده په خوش اسلوبي سره سداسي او ناخوشګوار دغه لري پیل شو. ان شاء الله پرامن ته دا منیر صاحب دی دغه دی. څنګه دی پولینګ سموتلی روان دی؟ کیسه سمه ده؟ بس اوسطا تقریبا څنګه دی ټرن اوټ؟ څنګه ټرن اوټ
لم سم دا چې موږ ان شاء الله دغه رقم در موبایل اندازه نه ده چې 50 زخمي ابو ان شاء الله استاد سکورټي په والا باندې څه تحفظات دي سکیورټي په ولا باندې ان شاء الله الحمدلله ډېر ښه لوکل سکیورټي را سره دی دیمي سپورټس ځوانان دي اټیټیو دي او بیا چې موږ کوم پولیس سټیشن دی څه باندې وال لري ډېر ښه سیف دی او داسې مشکل ان شاء الله نشته تحفظات دا جنجان زما یو تحفظات نشته یې ان شاء الله بس څه خبره تحفظات لري بهرحال بر وخت هغه تحفظات وزاله چې دا وکړه ان شاء الله داسې هغه نشته خبر یہ بات یہ ایجنٹ ہر پارٹی سے اپنا اپنا ایجنٹ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہاں ہمارے کوئی تحفظات نہیں ہے نہ پوزیٹو آفیسر سے نہ اسسٹنٹ سے تو ٹرن آؤٹ بالکل صحیح جا رہا ہے بالکل لوگ آ رہے ہیں ووٹ استعمال کرتے ہوئے واپس جا رہے ہیں اور سیکورٹی کے حوالے سے یہ بھی مطمئن ہے کہ بھائی سیکورٹی بالکل صحیح جا رہی ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ووٹ زیادہ سے زیادہ استعمال ہو جائے آپ لوگ بھی کوشش کرو کہ بھائی ووٹوں کو تنگ نہ کرو کہ بھائی ووٹ زیادہ استعمال ہو جائے. یہ یہاں گرلز ہائی اسکول نگاہ کی سیکورٹی ہے اور ووٹر سارے کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم لوگ مطمئن ہیں اس سیکورٹی سے. پریزیڈنٹ افسر بھی یہی کہہ رہا تھا کہ بھائی ہم لوگ سارے مطمئن ہیں اسی سیکورٹی سے کیونکہ یہاں لیڈیز والے ہیں یہاں سارے لوکل ہیں ہر کسی کو جانتے ہیں تو ہم لوگ بھی خوش ہیں کہ بھائی اسی طرح سیکورٹی رہے. ماشاء اللہ. کوئی مسئلہ وغیرہ تو نہیں ہے؟ کیا خیال ہے اس سچویشن کے بارے میں کیا ووٹر صحیح جا رہا ہے کل کے واقعے کے ساتھ منیر خان آپ لوگوں کی مہربانی جو آپ لوگ کوریج کے لیے ہمارے اسٹیشن پہ آئے. اسٹیشن تو ماشاءاللہ فی الحال بالکل صحیح چل رہا ہے اسے کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا. اللہ نہ کرے کہ ایسے واقعہ پیش آ جائے. اصل میں لوگ بالکل مایوس ہو چکے ہیں. کل والا جو واقعہ آ گیا ہے اس سے لوگ بالکل مایوس ہو گئے ہیں کہ بہت شدید واقعہ آ گیا ہے خطرناک واقعہ کہ جس سے بہت سارے قیمتی جانوں کا ضیاع ہو گیا ہے. لیکن پھر بھی میں لوگوں کو شاباش دے رہا ہوں. ان کے حوصلے بہت بلند ہے. وہ یوں بلند ہے کہ اتنے خطرناک واقعے کے بعد پھر بھی لوگ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور صحیح طریقے سے تقریباً بہت سارے لوگ آ رہے ہیں. تو یہ دشمن کو ایک قسم کے وہ دے رہے ہیں کہ مطلب وہ کیا خیال ہے پریزیڈنٹ کا سر جو وہاں پہ موجود ہے اس سے کوئی تحفظات تو نہیں ہے یا آپ لوگوں کی جو مختلف پارٹیاں ہیں مختلف لوگ ہیں اس کے بھی تو کوئی تحفظات نہیں یا کسی پارٹی کی بھی سیکورٹی کے حوالے سے یا پریزیڈنٹ آفیسر کے حوالے سے یا سرکار کے حوالے سے آپ لوگوں کو نہیں ایسے کوئی ویسے مسئلہ نہیں ہے. ہمارا پریزیڈنٹ ماشاءاللہ بالکل بہت اچھے طریقے سے اسٹیشن چلا رہا ہے. نہ کسی بھی پارٹی ادھر بہت ساری پارٹیاں ہیں کسی پارٹی کے کسی کو کوئی اس پہ اعتراض نہیں ہے. بہت اچھے طریقے سے اسٹیشن چل رہا ہے. ایسے واقعہ کوئی نہیں. بڑی مہربانی. تھینک یو. اللہ حافظ. دي آلات ملګری دغه ټرن آوټ څنګه دی؟ ترجم صحیح روان دی پولیس ماشاءالله امن امان دی په خیر خیر سره بس ان شاء الله سوق چې هغه به چې او کار او غواره شي په بدنتای باندې کې کو سعید ټیک ودې شي چې مثلا نظریات سعید ټیک بوائز مڈل اسکول بالا نگاندہ شکیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. وہ ہمیں ابھی یہ بتا دیے کہ بھائی یہاں ٹرن آؤٹ کیسے چل رہا ہے اور کل کو جو واقعہ ہوا ہے اس پر تو اس الیکشن پہ اثرات تو نہیں پڑی ہے. ابھی یہ بتا دیے گا آپ لوگوں کو. السلام علیکم. سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ آپ نے مجھے موقع دیا میرے تاثرات جاننے کے لیے. میرا تعلق اسی حلقے سے ہے اور میں یہاں پر آیا ہوں اپنی فیملی کے ساتھ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے. اور میں نے یہاں پر دیکھا سیکیورٹی انتظامات ماشاءاللہ سے بہت بہتر کیے گئے ہیں. جو کل ہمارے یہی خانوزی میں قریب ہمارا علاقہ ہے اس میں جو کل ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہے جس کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں کہ جو شہید ہوئے اللہ ان کی درجات بلند کرے اور جو زخمی ہے اللہ پاک ان کو شفا کاملہ دے دیں. اور ماشاءاللہ سے یہاں پر ٹرن آؤٹ بھی بہت بہتر جا رہا ہے اور جو دیکھنے میں آ رہا ہے ماشاءاللہ سے انتظامات بھی بہت اچھے کیے گئے ہیں
और लोग जो है जो दर्जों का आ रहे हैं और वो अपना वोट कास्ट कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। پولینګ بوت چې ورته یې واه واه دا بیا اوس موالي له روان یو دغه له خشاب و زرغون له ماشاءالله دا بیا د خشاب پولینګ دی د خشاب های سکول دا د پی ټی آی کیمپ دی نور کیمپونه به موږ درښکاره کړو څنګه دی ووټ کاسټاج ټرن اوټ څنګه دی ښه زه ووټر څنګه دي زموږ خوا څنګه زموږ خوا ښه ده ښه زه الله دې بخیر صحیح دغه بیا نور دغه دي बिल्कुल हम मामा से अपनी खाना खा रहे हैं क्योंकि अभी पोलिंग की भी खाने का वक्त था। यहाँ पे भी ये लोग तकरीबन खुशाइन बात ये है कि सारे इकट्ठे यानी ये खुशाब गांव है, सारे इकट्ठे हैं, चाहे पश्तूनख्वा के हैं चाहे जुम्मत के हैं, किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, सारे इकट्ठे हैं। तो यहाँ बिल्कुल जो लोग कह रहे हैं कि अमन अमान का बिल्कुल हाल काफ़ी बेहतर है, क्योंकि कल यहाँ पे थोड़ा वाक़या पेश आया है। तो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह सारे बच्चे भी हैं, उनको गाड़ी और अकेले अकेले खाना खा रहे सत नहीं कर रहे माशाल्लाह चुप चुप कर बोर्ड खा रहे हैं मैं इनसे पूछ रहा हूँ अख्तर मोहम्मद जो यहाँ गाँव के रहने वाला है, मैं इनसे पूछ रहा हूँ कि क्या हालात है यहाँ पे, वो टर्न किस तरह चल रहा है। هغه بیا د زرغون پولینګ دی ماشاءالله دا د پی ټی آی کیمپ دی د ګردو پارټیانو دغه دلته موجوده دی کیمپونه دغه ډیر ښه روان دي پولینګ تر ګردو پولینګانو دغه ډیر اکټیو دي نو ډیر ښه دی دا د زرغون پولینګ دی ستړي مسئ څال دی ښایست څنګه دی ستی پولینګ خو ډېر ښه روان دی صحت به ښه دی زه شکر خیر دغه دی خوشاب زرغون پولینګ دا د بوایزو د ګرلز دغه پرې یو ځای دی دا د خانوځي د سکول حال دی ټرن اوټ فل سلو دی دا خلک ورته ولاړ دي اوس مازدیګر دی تر اوسه ووټ نه دی اچول سوی دا په خانوځي کې د پولینګ دغه بیخي ډېر سلو دی دلته نایله خلک کښېنولي دي چې هغه څه پریزایډینګ دغه یې تر اوسه لیدلی نه دی ټرینینګ یې نه دی کړی دا خلک ولاړ دي اوس مازدیګر دی تر اوسه ووټ د هېچ هغه نه دی استعمال سوی نو دا خلګر دغه یې ورته ولاړ دي تقریبا 4:30 بجې دي تر اوسه لا ووټ نه دی استعمال سوی څنګه سو پولینګ ښه ټک
راسیا به هم ډېر همت وکړي نن دا سکیورټي والا ډېر همت وکړي دا به ډېر ستړی سوی دا نو زموږ زما او د عرفان آخري ووټ دا د خانوزۍ پولینګ دی Wait. Sir.